سلام علیکم ټیلر. وعلیکم سلام. ډیر زیات به وسم کار روزګار نشم کولای په خپل مزور په یاري بم کوله خو ست یاري نشم چې سړي دا وسه کیږي د حضرت پاک مولا دې درته لس روپې په دې دې درته لس لک روپې دې خبره زما والي سيتن دوه پاک مولا دې غمو هغه تر زی نیت کا پاک مولا دې غمو هغه وراره مې دې غمو یاد کا یو کار مې ته چلیس جوړ کې او چټول خاندان دل یاد کا چلاکی کې ها دکې دا چلاکی څه خبره نو چلاکی خو ته کې لس روپې دې را کړی په لس روپې دې را ته خاندان یاد کا دې دا بڑا سړی دې خپل دې اړې خوا وې خبره وراره څه خبره کنه السلام علیکم صدر صاحب وعلیکم السلام الله دې ستاسو عزت وکړي دا کراچۍ دا سر نه منګ راغو دی رو راته ویل چې دلته د ټیک ټاک صدر دی منګ صدر صاحب دا په بدن مازور دی دا په خپل مازور دی په آباد کې منګ ویډیو غانی جوړې کو په کوټه کې جوړې کو په کراچۍ کې جوړې کو صدر صاحب خسته خسته ویډیو غانی جوړې او چې ټیک ټاک ته راکو ټیک ټاک نه غېبش د دې مسلې منګ ته سهل رو باسه غلط فهمي ستاسو څه مطلب زمونږ د استاد خپل ویډیو غانی غېبي ولکه دا څه به لګي پرې دا سړی نه څنګه صدر نه دی راوستي دوه ته خبر ہو رہے چاپر ہو جائے گا